شاء الله ما شاء الله. لا ملايين. شو ملايين مقاعدة؟ ما بعد تصور كيس. شبيه زايد. يا شباب. بس خان ما جور كل عودة بوتي شام. فرقها كم؟ السلام عليكم هلا لرمج طول بجوړه وروغس او د ژوند شپه او ورځ به په خیر در باندې تیریږي. نو د خیر سره د جمعې ورځ د ماشان خو تاسو میله ولیدله چې د باندې راوتلی و. نو نن هم د جمعې ورځ ده، میله کې په میله راوتلی یو. نو د یو ملګري ځای ته راغلي، کور یې ودان، ډېر ډېر سي موږ د جمعې په ورځ را دعوت کړو. نو نن د خیر سره دلې یو کوچنکه د کبابو میله درکوو. نو یو بلاګ هم درته جوړوم، شاو ته مې انار هم دي، دغه انار هم در باندې وینم. نو تاسو راځئ دا بلاګ را سره تعقیب کړئ. انار خو وینئ ماشاءالله. بله تر اوسه لا ښه سم دغه نه دي پخه او خواږه نه دي، سم خواږه سوي نه دي. دا ځینې ځینې شکولي دي. ماشاءالله چرګانو ورسته ده نار خو وینئ ماشاءالله. چې اوس پیلن خو د خوراک نه دي، خو بیا هم وروسته د ډوډۍ به یو ټرایي پر وکړو، وبې ګورو خوند به یې وګورو چې څنګه دي. نو غوښې مو دغه کړې دي، پاکې پرېولې دي. اوس یې د خیره سره چش کوو، مرینیټ کوو یې. نو بعد له هغه به بیا وروسته یو ګړی ورته انتظار سو، وروسته بیا د خیر سره د کبابو میله شروع کړو. تاسو صرف را سره پاتې شئ. چیش پر واچول شمس؟ لا ملایم. ښه ملایم غواړې؟ نو دا به ملایم ور ولوېده. دا چیش دا خو نو خالي وزرونه دي که چیش دي؟ وزرونه هم دي، بوټي. بوټي دغه بیا چیش اوس پرې کوي. دا سرکه ده، دا وژه ده. لا سرکه خلاصه که ته راته خلاصه که بلال وختي ونسى زيد خلاصك. يلا رغيك شي كيجيك. ما شاء الله ما شاء الله. اقصى پر مختللي اش بزيد از دغه ما سر لغي ما کی به سر استری کو انا کی به سر غار. نو بعد ته سر کیسو بیا چې پر وخه ولا نه دي. نامه لایب و چې د بلاله اخو نو وینې چې انګور دی وسې سې ځن تیر سوې ده. و دا سکاره را واخم اخو نو د شپې ځای ده. ور به دې دوه ته ورسېد یا بند بند سکاره تازه کو. بده سرو را چون شمسا یا شام شک سر خیر سر را ورسیده. چیستا شمسا سخان داده سخان زتی شروع که برا بیا. بسم الله الرحمن الرحیم. چو چو دانیه برای دغه بخاری دی حساب کو شو سو دنی خوري درې څلور بزوم صحیح. او شمس با دا کباب په سخانو باندې و پیو. نو بیا ان شاء الله ورسته د ښکاره و څنګه پیو. دا بوټي دا او زبه دا بل تلاس و چم دا به چیشته. دا نو په سرکا یو مساله کې میش سرکا او په مساله کې دا ورسته د ښکاره و. ها دا دا سخان ما جوړ کړل او دا بوټي شمس جوړ کړ. بلیا نو دا به د ښکاره و تقریبا تازه است. بسم الله الرحمن الرحیم. سه سم په اندازه دي په کلي اندازه در معلومه. ما هم بد نه دي پیږي، یو څه لکې سره نږدې دي.
نو بلا خلاف فاینلی اماده سول د کباب د اوبو سره کوم دا ګوته وښنه ته ویل څه ته ماشاءالله خو ته ور غوښه ته مزه کو شم وا په یوه ځو و نه وای ما دا دغه تازه کی نه بیا متاسف نه وای څه خراب نو تیر ازي خو یې سو کا سو کا د خیر وښه لري انا زکه د نو پیک نه وای دا بوټی دا او دا خو نو دا نور مسالو کې سم ګوره ګورم پر ته کم نه یم ورو ښه ښه ماشاءالله پور دې انور را خو وای وای فاینلی ډوډۍ تیار سو ماشاءالله زه به خوند وګورم به ډوډۍ صحیح ده دا دبل خوانم وګورم خو دبره کمن یو دانه دا من دا دې خوانم وګورم ما په خوندور د تر ملایي بوچ ښه بلال تاسو څه کوئ نو ما دې پښه دي اوس نو موږ به ډوډۍ وخورو مستی وکولا او شعر کوم وینې نو یا به وروسته خبرې کوو.